دا تحصیل مندن په مین امبیلا امازی روډ د مسکی پور په مقام د پیټرول پمپ پرانسته شوی. دا ودان فیلنګ سټیشن باقاعده پرانسته ممتاز عالمی دین مولانا شمس الامین وکړه. د افتتاح په موقع د غزل اصلاحي جرګې صدر حاجی فتح خان، د فیلنګ سټیشن مالک الحاج سید مالک عرف شور حاجی محمد شاهد زمان، د علاقې سیاسي سماجي او کاروباري خلکو نه علاوه د بارګین مالکان هم موجود وو. میډیا سره د خبرو په وخت مولانا شمس الامین د قرآن او حدیث په رڼا کې د کاروبار په اسلامي طریقو رڼا واچوله. په دې مقاصد واحد شاه عرف انگا باچا وی چې په اودان فیلنګ سټیشن کې بعد هر قسم ملاوټ نه صفا ډیزل او پټرول ملاویږي، او چې چا هم زموږ په معیار او مقدار کې څه قسم نقص راوستو موږ به هر قسم جرمانې ته تیار یو. هغوی زیاته کړه چې زموږ د سرکاري محکمو سره سره عام ولس ته هم دعوت دی چې هر ټیم زموږ ګیج او معیار چک کوي. د فیلنګ سټیشن مالک الحاج سید مالک عرف شبر حاجی وی چې دې پیټرول پمپ سره به د علاقې خلکو ته د روزګار مواقع فلاس راشي. هغوی زیاته کړه چې ډېر زر به موږ دلته د سرویس سټیشن او فری آیل چینج افتتاح هم کوو چې به پکې بې روزګار ځوانان په روزګار شي. د غزل اصلاحي جرګې صدر حاجی فتح خان وی چې موږ د ډېر وخت نه د ګاډو کاروبار سره وابسته یو. ملاوټ والا پیټرول او ډیزل ګاډو ته نقصان رسوي، لهذا زموږ د ودان فیلنګ سټیشن سره سره ټولو پمپونو والا ته خواست دی چې د ملاوټ نه پاک کار کوي چې خلک د نقصان نه بچي. الله رب العزت چې څنګه دا انسان پیدا کړی دی، نو د انسان سره ضروریات هم پیدا کړی دي. یو په دبان دی دا الله پاک چې دی نو هغه اوامر دي، عبادت دي. هغه اوامر هغه عبادت چې دی پوره کوي نو خامخا دی دنیا کې زندگی تیری، نو په دبان دی ضروریات هم راځي. دغه ضروریاتو دپاره الله رب العزت دپاره چې دی نو کار کسب دی ولا چې دی نو یو سنت ګرځولی دی، یو ضروری ولا ګرځولی دی. لکه حضور صلی الله علیه وسلم فرمای چې دنیا د پاره د حلال او د پاره محنت کول د فرایز نرستو دا په دې مسلمان باندې اهم فریضه ده. او دا کسب کوون کې چې د حلال او کسب کوي نو دا د الله پاک چې دین حبیب دی او د الله پاک دوست دی. روایتو کې راځي ډیر غټ فضایل راغلي دي. حضور صلی الله علیه وسلم فرمای چې یو مسلمان دی د کور وروته او هغه چې دین خپل مزدوری کوي، خواري کوي او بچول رزق ګټي، نو چې ماسخوتن کله دې کور ته واپس شو د الله اوامرو مدا کړی او ښکار برابر په دغه باندې کړی، نو الله پاک د ټول په ټول ګناوونه دا کې دین ماب کی او الله پاک ددن رضا شي. ځکه وي د مال ګټل چې دي دې کې بعد مسلمان یو سو نیتونه، یو دا چې مال دې ګټي نو په حلاله طریقه به ګټي، او بل دا د حلالې طریقې سره سره د مال ګټلو مقصد به د جمعواري نه، بلکې د مقصد بدای چې په دې باندې وزه د اسلام د پاره، د مسلمانانو د پاره او د خپل خپلوانو لپاره خیر خیر ګړه کوم او غي سره به امداد کوم. نو شکل دې داسې مال ګټي او په داسې طریقې سره د شهرت او د تکبر او د بڑای نیت د نه، نو الله رب العزت بیا چې دینو دې د قیامت پر ورځ چې الله ته مخامخ کیږي نو د مخبه د سوار لسمې د سپومې په شان پړ کیږي. دا زمنګ د مندن تحصیل لپاره دا پمپ مونږ کولاو کړی دی، او ان شاء الله که خیر چې دې کې به هغه پېټرول ډیزل ملاویږي چې هغه کې به څه قسم ملاوټ یا څه قسم دغه به پکې نه وي. او بل د ګیجو نو هر سړی ته زمنګ دا دغه چې بعض خلک حکومت ګیج چک کولی شي، زمنګ د پمپ ګیج چې دی نو دا عوام سړی چې اعتراض پی یا څه شک شوبات پی راشي، نو ان شاء الله که خیر چې هغه ته به سمانیت نه وي او هغه زمنګ هغه ګیج په کومه طریقه باندې چک کوي نو هغه چک کولی شي. نو ان شاء الله که خیر چې زمنګ په پېټرولو کې په دغه کې به څه قسم داسې څه ملاوټ یا څه خرابتیا دا به پکې نه وي، دا به زمنګ ایماني چې موږ د قوم د ټیک ته د ځان د مزدورۍ لپاره خلک کوشش کوي. خو ان شاء الله چې زمنګ به زیات کوشش ټیک عوام د خدمت لپاره چیرې د ګاډي یا داسې ډېر ګاډي چې دي نو هغه د پېټرولو ډیزلو د وجې د هغې انجنانو ته او دې ته ډېر زیات نقصان پیښیږي. نو زمنګ په خپل د بچپن نه زمنګ د مشرانو نه دا زمنګ د ګاډو یو کاروبار او دار روان دي. نو ان شاء الله چې موږ په دې تیلو پېټرولو مبلېلو باندې په دې باندې موږ ډېر زیات ښه پوهیږو، دا نه چې په دې نه پوهیږو. نو زمنګ دا یو شوق یو دغه چې یاره موږ داسې یو پمپ یو دغه د تیلو اداره کولو کو چې هغه هر سړی ته تر هغې نه فایده حاصل شي. بلکې زمنګ سلمینان یا داسې یو سړی سره بد اخلاقي یا داسې یو خبره کوي نو زمنګ باندې به د هغه سړی احسان او ملازی چې هغه زمنګ ته د هغه په باره کې یا د پېټرولو په خرابتیا په باره کې موږ ته شکایت وکړي، نو موږ به ان شاء الله چې د هغه خلکو به احسان او یو ملازه ګڼو. والسلام. بچا د پېټرولو او د ډیزلو د سرویسز نه علاوه به
پدی پمپ کې نور کم کم سروسز تاسو ورکوي؟ یاره پل حالن خو پدی کې مونږ د ډیزل او د پټرول دغه روان دي، خو ان شاء الله چې پدی کې زمونږ د سروسز ته موبلیلو بدلی دو د دې اوم اراده شته، خو چون کې دا اوس نوې پمپ ته نو پدی وجه باندې پکې لا نور څه دغه مونږ لا نه دی کړی. باجا په امبیلا امازی روډ د مسکی پور په مقام باندې د ودان پیلنګ سټیشن په نوم چې کوم پټرول پمپ دی دا غیب ته تاسو موږ لاندې کې به کم کم سرویسز تاسو ورکوي او دې سره به علاقې ته څه پیدا ورسي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. زه خو تاسو ډیر شکریا ادا کوم چې تاسو ټول خیر رالی او زموږ پکې ټول یو بل سره میلاو شو، د خوشحالۍ مقام دی او دا موږ د دې لپاره دغه کوچې دا علاقه زمونږ لګا پسمندره او د دې لپاره چې پدې کې به سرویس ډیګ هم کولاو، پدې کې به یو دکان هم کولاو، به کالب هم کولاو، خواکې ورسره اوټلی دي ان شاء الله چې دا به پې ترقیو کې، زمنګ دا روډ به هم ترقیو کې، پدې کې به کاروبار ان شاء الله د مرګور داسې خاص خاص خبرې به چې بابا پکې کیږي که خیری او ما د هر سړی پکې رزق کې او د حلالو د رزق په طلب کې ان شاء الله چې خدای پاک منګلا دا خکی او زمنګ ټول مرګور لا د خدای پاک توفیق ورکي چې دې کار ته او د روزګار ته او دیتا د ملک په طریقه ترقای باندې ان شاء الله چې دغه وکي او د دې لپاره موږ دا کار کول او کړی دی او خدای دې پکې خیر او برکت واچي. حاجی صاحب دا راته وایي تاسو د ډیر وخت نه د ګاډو د کاروبار سره وابسته د غلطو پټرولو یا د غلطو ډیزلو د موبلینو د دې سره ګاډو ته نقصان رسی او څه اپیل کوي پمپونو والا ته؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عمران بھائی د ټول ناول خو استاد شکریہ ادا کوم او دلته د راغلو ملګرو میلمنو ټول شکریہ ادا کوم. تا چې کوم هم سوال کو دا وړر اهم سوال دی، زمونږ په ملک کې په پاکستان کې چې کوم پیټرول خرڅیږي دا هغې نه ډېر غټ نقصان ګاډو ته رسي، ځکه چې څوک پکې اوباچي څوک پکې نور سے ملاوٹ کوي، نو دا نه ده پکار ځکه چې په بار ملکونو ته کم خلک تللی دی هغه وګوري د هغې هغه پیټرول وګوري د هغې هغه کار وګوري نو خلک ته ډېر خپه شي. زما خو ټولو خلکو ته اپیل دی ټولو پمپونو والا ته چې څوک د پیټرولو ډیزلو کار کوي د الله لپاره دی داسې اقدام نه پورته کوي چې هغې کې عام خلکو ته نقصان نه شي، ځکه چې خلکو ګاډي چا په کشتونو اغستې دي چا په نیټو اغستې دي او د هغې هغه نقصان بیا نه شي برداشت کولی. دا پمپ دی سید ملک شاه جی صاحب دی چې کولاو کړی دی، دا خو ډېر د خوشحالۍ خبره ده. الله پاک دې دا ډېر خو چلی او ان شاء الله چې موږ خپل ملګري چې کوم دي دا به سره کوآپریشن کوو او که دې پکې صحیح کاروبار وکړو نو ان شاء الله چې دې علاقې او د دې چملی مندرن تحصیل دا خلک به ټول دې پمپ ته راځي او دې کې به اشاره استعمال کوي. زما یو ځل بیا ټولو ملګرو ته بخیر علی او شکریہ او استاذو ډېره مهرباني ستاسو.